چاوار که چاوار که حساب کتاب دا حساب کتاب چاوار که دا مشرف وار که دمو مشومانو اتا دو اتا دمو خزو و دمو نرو اتا دا نقصان چاوار که دا پزان مشرف وار که بل هیچا نه اور کړ تر و سپوره چې څوره دا وکداران دی دا دمو پخی وی خپ طریقې بنی طریقې انصاف عمران خان سکونده دای صحیح سره خو طریقې باندې سره خو برابر سره دا تاریخ انصاف ته دي کې نور هیڅ شی نشته دي او دا صحیح یارده طریق انصاف باندې څو چوک روان شولو الله کا غد نبی علی صلوات سلام په یاره باندې روان شول بالکل بالکل دي کې څه شک نشته پنجابی ګټله دا بو بیا وزیر اعظم بیا بو وزیر اعظم بیا بو وزیر اعظم ویری ګډ ویری ګډ دا نور څه څه دی دا غلری د دې شین غلری د کدو غلری د ټماټر غلری دا غلری غلا غال کونده غبط شي نشي کوله او غب صحیح سره کې عمران خان بنه نن ورځې پورې یو ډالر د چانه رو خلی چه دی غلا کریا دو یا دا دی پرتی کریا خبردار مخیار شدی خبر بید عمران خان عمران خان عمران خان دا با دمو وزیر ازام وی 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 چه سو پر داشت بنده وی دا با دمو وزیر ازام